اوس نن د ډیټ ان ټایم د فنکشن نه ما یو څو فنکشن راغست دي یو پکې ناو دی یو ټوډے دی ډیټ دی منث دی ډے ټایم داسې یو څو فنکشنز دي خو دا ډېر زیات سمپل دي اسان دي ځکه مې دومره راغست دي اول راشي تاسو ګورئ ناو فنکشن ته ناو څه کار کوي چې کله زه مساوي بټن ووامه او ولیکم چې ناو بریکټ مې شروع کړو نو ما ته څه وایي بریکټ به د بند کوئ وایي کار نو نمره خو صرف بریکټ بند کړه ملخصه بریکټ مې بند کوئ انټر ووهه چې انټر مې ووهه نو دې دا کار وکړو چې زما د کمپیوټر نه هم تاریخ راواغسته او هم ورسره ټایم راواغسته د ناو فنکشن کار دا دی چې زمونږ د کمپیوټر نه اوسنی تاریخ او ټایم راخلي که چېرته زمونږ په کمپیوټر کې تاریخ غلط و دلته به غلط راځي که چېرته ټایم غلط و نو دلته هم غلط راځي ځکه دلته څه پته لګي دا تاریخ څو بجې دي اوس خو مطلب دا چې راخلي زمونږ د کمپیوټر نه راخلي او که چېرته زمونږ په کمپیوټر کې څه شی و دا ټایم غلط و نو دلته به جواب به هم غلط راځي د ناو فنکشن کار دا ورپسې ټوډے فنکشن دی ټوډے څه کار کوي ما ولیکل چې از اکول ټو ټوډے مطلب څه دی نن ورځ نو څنګه انټر کړم د نن ورځ تاریخ بس لدر کی ناو مطلب څه کوي ډیټ هم راخلي او ټایم هم راخلي او ټوډے چې کوم دی صرف او صرف اوسنی تاریخ به زموږ د کمپیوټر نه راخلي نه دي فنکشنز دغه کار دی موږ سره ورپسې یو بل فنکشن دی چې هغې ته ډیټ ویل کېږي ډیټ دی منث او ایئر درې ځان له استفاده نشته ښه ځان له چې استعمال چې کوم دی موږ داسې نه استعمالو ځانه خاص کار ګوره ښه مالته ولیکي از اکول ټو ډیټ نو ما ته ایئر تاریخ زه جوړوم اوس خو ایئر راته راکړه زه وایم چې 2019 کامه ورکړه وایي منث زه یم درېیمه میاشته څویم تاریخ دی 28 انټر یې کړه اټومیټک تاریخ جوړ شو نور هغه خپل دغه ته واړو چینج یې کړه ځکه موږ اول کال ورکړی و وروسته منث ورکړی و داسې نه به دغه کار کې فقط تاسو نه میاشت به جوړېږي یا زه ورته یم از اکول ټو منث وایي سیریل نمبر راکړه وایم د دې تاریخ نه تاسو وکړه صرف میاشت راواخله څنګه انټر کړم نو ما ته وایي چې درېیمه میاشت ته په دغه کې سیریل نمبر څه ته وایي سیریال نمبر خو دلته د سیریل نمبر نه ډیټ کا خو دغه کار دی چې مطلب یې د ډیټ دی سیریل نمبر نه ډیټ مطلب دی ډیټ تاریخ لکه دلته لاړ شي چې مختلف ته وګوره چې کلیک انسرټ فنکشن باندې د کې مختلف فنکشن موږ سره د کې ډیټ ان ټایم واخله ته ډیټ ان ټایم معلومات ټول دی ګوره چې کوم بل کې ډیټ فنکشن ما وخت یو کارو کنه ډیټ وې څه کار کوي return the number that represent the date in Microsoft Excel date in time code دا date in time code ته کنورټ کوي نو ته ولې یو څه نمبر ورکوا په خپل ډیټ ته اړایو وګوره دا چې موږ ځان له استعمالو نو دې څه فائدہ ده ماته مخامخ پته لګي چې درېیم تاریخ دی پکې درېیم میاشت نو څه ضرورت دومره فغاټ پړپړه لیکم چې لیکم چې منث او هغه نه پس په باندې کلیک کوم او انټر کوم مال منث راکړي خو دې ځان له استعمال فائدہ نشته چې کله موږ د یو بل فنکشن وروسته کارو بیا پاکي به استعمال شته موږ سره نو زه ته از اکول ټو ډے د دې تاریخ نه مال ورځ راکړه چې کوم ورځ ده انټر کا وایشتم تاریخ دی وای از اکول ټو ایئر نو دا کلیک کوئ 2019 پته درکې ډېر ساده ساده سیمپل فنکشن دی مونږ سره دغه شو سره ورپسې چې کوم دی ټایم خبره ټایم او هارد دی مونږ سره او منټ دی او از اکول ټو ټایم وی هاور سو بجې دي ویم و کامه ورکا منټ سو منټونه دي 14 سکندونه 15 یو ټایم مونږ ته ټایم فارمیټ ته کنورټ کوای ورته او د ډیټ شارټ کټ څه شي دی کنټرول سیمیکالن او د ټایم کنټرول شفت سیمیکالن ای شارټ کټ دی موږ سره نو زه ته از اکول ټو هار مرته ولیکه یعنی دینه مالا سو که سات راکا ا غنټه تیراله راکا و غنټه دی و بجې دی بل لپاره از اکول ټو منټ دنه منټونه راکا فقط منټونه درکړه is equal to second 3 سکندونه راکا نو ما بل کلیو 15 کنه لیکي بس پر راکې دی کو 15 راکې دا کوم ولې کلیو اوس لکه مثال یو بل شیټ می واخسته کلاینټ می ولیکو کلاینټ مین مراجعه کوونکی
صحیح شو. او start time یو لیکو او دلیکو مچی end time. صحیح شو. هار څومره کیږي ټوټل هار څومره دی नेट कैफे तक करती लिए नेट कैफे था नेट क्लब होता तो इच्छे होता हुई इंटरनेट क्लब छे होता आ तक करती लिए आगल तो गिरा सिस्टम आई कड़ी आवल तली के मची पर हावर चार्ज लिखले आओ टोटल सुम रखीगी मिसाल ला सी यो टेबल आगे एक्सेल की जुड़ कड़ी एक्सेल की नो چې کلم اغه سو کی یو کلاین مرایشه کون کې ورشي وینوم د سره ته پوس کی کنه که مثال ویل کما خان یو کس راغی په سو بجو باندې رااله د نیټ کې نیټ کلب تر داخل شو یو بجو پورا پی ایم رااله این ټیم کله د زمونږ د نیټ کیفې نه وزي بارتا نو مثال 2 بجې وی او 15 منټ او پی ایم به تاسو شو وته اوس دې ټوټل غنټه به څنګه معلومه ته دې نشي کولای چې یو دا منفي کا د سینګي دا غلط جواب درکې دا اوس پدا کې دا به دې منفي کې نو تر په ټوټل هاور خي دا غي د پرمن کوم فنکشن کارو هاور کا فنکشن کارو اوس ال دمن څه فائدہ ګورځو ته از اکول ټو هاور ناره کوم کلیک انټر کوي دوا 4 لس وي دا څه ودا به کو کنه خدا خو غلط راځي نو زه د سم از اکول ټو هاور ویم د دې څخه منفي کتیراله څه شي بیا هاور دا یو خدا فنکشن بکاره اوس بل اصلي جواب درکې انټر کدا مال جواب چې دا څنګه یس کما دا جواب مال بیخي 2 سکند راکې نو 200 بیخي غلط دی دا ځکه دې مې څونه گیپ راځي پښمار یو نیمه 2 غنټې راځي نو دلته به ودرېږي د کسٹم په ځای بس واغلی ورته جنرال نو 100 غنټې شوي یو غنټه سره پاس راځي داسې صحیح شو نو دا اوس تا کې څه کوو وروسته به کار کوو دا منټونو سکندونو حساب راوباسو سره خدا څه وشو دغه شانتي یو غنټه وشوله یو غنټه سره پاس راځي داسې دا لاندې ډرېګ کی داسې هغې نو دلته بس کلاینټ لیکي داسې او راځي چې 100 بجې راځي مطلب داسې راغلی و مثال اوس بیته ځي 100 بجې دي مثال 15 بجې دي انټر 4 غنټې دا وشو پر هاور چارج چې کوم دی 50 افغاني هغې اخلي نو د شکار وو کې مساوي دا یو څه کې ضرب کې د دې سره انټر نو بازار کو ته پته لګي دا لاندې ډرې کې راسي او دا راشي ټول لاندې ډرې کې 500 روپۍ دی ښه باندې خو انټری کوي دا دی خو په خپل وسیله کله ختميږي ان ټایم چې څنګه لګي 100 بجې زی بازار کو ته 200 روپۍ راکاو کومه غنټه ستا وشوي نو دا دلته کیسه کې موږ سره دا د هاور فنکشن کارو او د منټ او سکند خو مې ته ویل لاندې یو بل فنکشن دی چې هغه ته ویل کېږي ډیټډ اف ډیټډ اف فنکشن موږ سره دلته کې شتم نو خو بیا لکه زه لیکم از اکول ټو سم لیس را خلاصيږي که زه ته لیکم چې ډیټډ اف نشته د یو کس ته چې ډیټ اف برث پیدایښت تاریخ به دلته ولیکم اول د دیار لس او نور لسه ونوي په دې تاریخ باندې څه شوی دا ډیټ اف برث دی پیدایښت تاریخ دی دا اوس یو کس ته وایي چې دا ماته معلوم کړي دا څو کاله کېږي څومره میاشتې څو ورځې کېږي اوس تاریخ سره مقایسه کوي ګوره نو دلته به څه کوو ټوټل ایئر به شو کوو ټوټل او ټوټل منث او ټوټل ډیز منث او ایئرز دا به څنګه شو کېږي
دا غي د پر موږ ډیټ اف فنکشن کارو دلته ولاړې مواد سو از اکوال ټو dated f ब्रैकेट में से शुरू को उस लगे का उसे कार शुरू को dated f जो तस्वे मद्दा यौ कस चिरे पदी तारीख मानी डेट ऑफ बर्थ पैदा शवे दायो कामा दा तारीख रावाखला او د نن ورځ تاریخ سره څه کا مقایسه کوي ګورا د نن ورځ تاریخ د پاره به کوم فنکشن مونږ کارو فنکشن ټوډے صرف تاریخ راخلی ما ویل چې دا یو کس دې په دې تاریخ باندې ډیټا برث دی او د نن تاریخ ورځ فنکشن سره ټوډے دی چې نن ورځ سره مقایسه کیږي بریکټ به بند کړ نو مطلب دا شو چې دا تاریخ به راواخلی او د نن تاریخ سره مقایسه کیږي تاسو ټوډے به خپل وته ولیکئ لیکل هم شي خدا فنکشن موږ دی ځای کارو کاما او چې مقایسه کونو تعالی شي درکما نو زبر ډبل کوټس کې وته کوم چې وای او ډبل کوټس مې ته باندې کو یعنی وای نه مطلب دی چې ایر را تراکا چې څنګه زه انټر کم او دا او یس کما نو ماته چې دوه اشکال کېږي دوه اشکال وشو صحیح دی غلط درې نور لسو کېږي دوه is equal to بیا وتم چې dated f دا یو کس چې کوم دی دا ډیټ اف برث دی کاما ورکا د ټوډے سے مقایسه کنن تاریخ سره کاما مال سره کا واي ام د کلونو د میشت ماته راکا واي ام څه مطلب دی واي مطلب د ایئر او ام مطلب د منث نو انټر کا او دا یس کرا شانتي دوه میشت وشو is equal to dated f امداد دې تاریخ راځي ډیټ اف برث دی کاما ټوډے سره مقایسه کړه شانتي او کاما اور طریقه مچی ام ډي میشت نو ورځ راته راکا نو مرو دویش کالا دو میشت او څوار لس ورځې کې به خپل محاسبه کوي صحیح ده سپوږ شي پر ډیټ اف فنکشن باندې دا کار دی موږ سره یو دو فنکشنز نو دی ډیز 360 او نیټورک ډیز څه کار کوي نیټورک ډیز ډیز 360 څه کار کوي نام هیر دی ها دو فنکشنز موږ سره دي یو دی ډیز 360 او بل نیټورک ډیز مثال موږ سره نیم دی پوسټ دی او start date دې موږ سره start date دې موږ سره او دا شان end date دې موږ سره او بس تمره بس یا total days مثال یو پروژه ده او هغه کې موږ کار کوو موږ اخسته ده او کسان موږ سره د امپلای مزدوران دې موږ سره کار کوي یو چې خان دې موږ سره بل جمال دی او بل نور دی کمال دی اسد دې دا شانتي او نوید دی سو یو دا کس چې کوم دی ډاکټر دی موږ سره انجینر دی او کوک دی شانتي ډرایور دی او اډمن راشه اوسو کې کوک دی ها دا چې کله رالو دا خان چې ډاکټر دی دا په اول میشوا اولنې تاریخ او 2000 او نور لسم کال کې دا موږ ته د پروژه کې مسکار شروع ایدا او اوس چې زی موږ نه نو مطلب دا چې درې میاشته اول تاریخ ته 2019 کال دی دغه شانتي دا یو چې کله راځي دا دوه میاشوا 14 تاریخ 2019 اوس چې کله زی نو درې میاشته اولنې تاریخ ته 2019 دا پته زی دا شان تاسو ټول تاریخونه بولی کې زبم دومره ولیکم بس اوس خبره زیدا چې زما څه کومه دې ټوټل ورځې معلوموم چې آیا دې موږ سره ټوټل 100 ورځې کار کړی دی سبا کو 100 ورځې کار کړی دی موږ سره از ایکوال ټو ورته لیکم چې ډیز 360 درې سو شپږ څه شي دي یو کال ورځ دي کنه ورځې 360 نو بیا فنکشن جوړ کړی دی سٹارټ ډیټ لیکلی دی لاندې
په کوم تاریخ باندې د کار شروع کړی په دې تاریخ باندې کاما اینډ ډیټ نه مطلب څه دی اینډ ډیټ چې په کوم تاریخ باندې دی بس کړی دی کار ختم کوي په دې تاریخ باندې بس انټر وها اتوماتیک وي د شپته ورځې تاسو سره کار کړی دی is equal to بیا ورته وګوره days 360 هم په دې تاریخ باندې کار شروع کړی په دې باندې بس کړو انټر وې دا اتل ورځې کار کړی دی دا شان تاسو تاسو کې دا به خو ډریګ بکې دې طرف ته او اوس دې کې تاریخ ولیکئ مثال اوله میش او نور لسم تاریخ 2019 کې دا راغلی دی موږ سره دغه شانتي بیا اوس زی په دویمه میش ته او پنځم تاریخ 2019 کې شپاړه سره د موږ سره کار کړی دا خو د ټوټل ډیز راوته نو موږ لیکو چې پر ډے سیلری یعنی د یو ورځې موږ 100 روپۍ ته ورکو صحیح ده یو ورځ موږ ته 100 روپۍ ورکو هغه بل ته ولیکو مثال دله موږ د یو ورځې چې 900 روپۍ ورکو دله 800 روپۍ ورکو دله 900 ورکو داسې بس اوس دلته به ټوټل سیلری به څنګه راوباسي نو نه خبره ده چې مساوي دا یو راواخلې ضرب بیګي د دې سره انټر کا نو ماته و چې دې څونه ورځې کار کړی دا غي ټولې پیسې به تا درکې څه پوه شو یا نه د چې دې شپږ ورځې کار کړی دی 900 روپۍ د ورځې تنخواه ده نو دومره روپۍ شوې نو دا هر یو لپاره خپل راوباسي دا کار څه موږ سره د ډیز 360 د ډیز 360 فنکشن کار دا ام دا ډیټا به کاپی وکم دومره کنټرول سی به واخلم لاندې بیل تر راوړم او کنټرول وی سره پیسټ کما او دا به ختم کړم یو بل فنکشن دی موږ سره چې هغه سره موږ سره هغه ته ویل کېږي نیټورک ډیز دواړه سیم کار کوي څه دومره فرق دی یو بل سره نشته دی خو لږ تغیرات پکې شته ا تغیرات سړي ګور ورته زه وایم چې is equal to network days وهم د څه کار دی network days د کا موږ په دې تاریخ باندې کار شروع کړی دی او په دې تاریخ باندې بس کړی دی کار ختم شو انټر دوی سلور سلوي خورځي کار کړي ولته وش پیته دا سي حساب شو دلته وایي چې سلور سلوي خولته وش پیته دغه شان is equal to network days د تاریخ باندې سٹارټ شوی دی په دې تاریخ باندې انډ شوی دی انټر وای 14 الته 13 الته 14 اول ته چې ګور 14 دلته 12 ورځې دلته چې کوم دی په بهر سیستم کې خود سي کار وی بارې ملکونو کې چې خالی ورځې تور شنبه او یک شنبه ورځ چې کمی دا چوټي وی رخصت وی نو مطلب په دغه کې سي دا کې چوټي موټي نه حسابيږي دا ټول کار وی او دې کې چې هغه 2 ورځې دی وباسي نو 2 ورځې کې دوه سره شپه تور کې مطلب د هفته راځي نو شنبه یک شنبه دې لګوا نه شنبه یک شنبه راځي نو د څه کارو کې is equal to دا شپه تور ورځې دي دا نه منفي کدا یو انټر ک 200 ورځې لګي 14 ورځې لري is equal to دا راواله تقسیمي کا په یو باندې نو موږ یو جمع ورسته راوته شپه تقسیم په 2 باندې اته ورځې براشي نو مطلب یو جمع ورسته وباسه اته ورځې بکی مطلب چې 2 ورځې کټ کوي نو به 14 ورځې نو دا غشان څه کوي د دوه فنکشن ترمنځ فرق دی ډیز 360 چې کوم دی مکمل د شروع کوي ټول ورځې شماري او نیټورک ډیز چې کوم دی صرف اغه د شنبه او یک شنبه ورځ د سکی لري کوي بیا که تاسو ته لري کوي ار سب کی حسابيږي او نیټورک ډیز چې کوم دی دغه 2 ورځې ته لري کوي دا موږ سره د ډیټ ان ټایم یو سو فنکشن دی نور مستقبل مزید کوم رسته بوایو خدا می تر هغه ستلګه آسان وي